video jangan nolna dan rakon sajid ja punya juga mohon rawan de kam hari se rawan de kam ne gai tar ko rawan de pasan nazar ho gaya hai apna jei ko pure de jeevan trikal ma pur mul ko ne de waktu mate au de na pakhe inta kar to bas pe mani chhi chhi ko ta kar de to bas pe mani kabe wadi chhi bhi kade bhi kabe bari chhi bhi kade bhi nan kana kari chhi bhage mani ama chhi khususan maashi ke de wadi se chhi ata mukammal taur mai bhi na kaam chhi bhi ras ras kirane ke izafa ki kiya tha mufia budget sarwan ke tere se lo request budget de au tacha ta ta manish ta chi era se da awab da farao pe bit da para ya da khair ki kare da para mai mai ki sushi da ga ya da chi ja ta de chi ki vai da pa ki ki pao da vi sar chi de no kom kirane ke da pa chi tir kare o do apu na ta su kure نو چې په خبره دا یي حکومت دې ته کېږي چې اوس وی شي راځه موږ ماشي حالات ښه شو او سخت نه موږ ډیر شو او چې نه دا خطر په روان دی او کوم د دې د کوم فکر زمو په لاره هم غلط وو کوي یو څو دا جوړیږي چې حالات ښه او واقعي خطر په روان دی یې په میاشتې مخکې وزیر خزانه ولې بدل دغه چې دا کوم وزیر خزانه چې اوس راغی دغه بلا پالیسۍ موږ ګورو هغې په دغې کې چې تېر پالیسۍ ښه وې او واقعي بلک چې دی هغه ښه طرف ته روان وي بیا د هغه پرته له ریکورډ وګورو نو دا څه خپلو کې یو تضاد د دې دمکي لګیا دی دغه شان دي که موږ وګورو د صوبې کې د حکومت ویشي دا ښکاري ده اوس تېر یو د روجې نه مخکې نه میاشتې نه مخکې نه دا یو دغه شروع شوی دی چې زمونږ وزیرانا صاحب چې دی هغه کله وایي چې بیس بدل کر د ډي سي دفتر ته لاړو او چاپی ولګولو کله د یو ځای کې د چاپو لګول دا د کار د وزیرالا نه دی حکومت کار د صوبایي حکومت کار دایي چې هغه پالیسیز ورکړي داسې قانون جوړ کړي داسې طریقه کار جوړ کړي چې هغې سره عوامو سره ویډي وشروع شي دا په دې نه کېږي چې ته لاړ شي او یو ځای کې دغه وکړي چې زه راغلی یم او چاپه لګوم او نه کوم تاسو خپل پالیسي ټیک کړئ تاسو خپل ګورننس ټیک کړئ نو هله به دا مسایل به حل کړي اوس پورې موږ ته دغه نه ښکاري بلکې زه د ډېر افسوس سره وایم چې شپږ وخت په داسې محسوس کېږي چې زمونږ صوبایي حکومت چې دی هغه د ریموټ کنټرول نه اسلامآباد ته چلول کېږي نو په دغه حوالے سره بالکل مایوسي ده او دې حکومت نه بالکل مایوسي بالکل سره خبر ہوگی کی دیر وسائل کچھ اگر صحیح طریقے سے ہم استعمال کروں تو دیر رقم کی دیشی اور دیر روزگار پیدا کی دیشی دنیا کے تا سوپور نند معاشی ترقی خبری کی گی اور معاشی ترقی اندر کی گی چکم جائے کی انرجی زمونگا کوپورو نو زمونگا صوبے کی اخبر ضرورت زیادہ بجلی پیدا کی اگر بیلا خبر رہا چھے زمونگا خلقو تا بلا دی گینا پاگے مانے دا پنجاب دا نور صوبو کرنا ہی چھے زمونگا صوبے کی اخبر ضرورت زیادہ تیلم پیدا کی داغه فائدم چې د کوفر په ترس کې دی زمونږ په صوبه کې د خپل ضرورت نه زیات ګیس پیدا کیږي او هغه چې دی د نورو په کار راځي زمونږ په کار راځي دا لکه صحیح طریقې سره ډېر پر کار نه ګوشي نور داسې ځای دی د ټوریزم په حواله سره خصوصا مالکن ډیویژن کې ډېر دوی پای کې سکوپ دی نور داسې د غنی معدنیات کې زمونږ چې دا دا ټول صحیح طریقې سره راځي نو موږ خپل ریسورس جنریشن کولی شو او هغې سره روزګار هم زیاتې دی شي او مسایلو کې هم کمی راتلی شي او معاشي ترقي هم هغې سره کېدی شي نو په دغې حوالې سره په کار دادی چې صحیح پلاننګ وشي او دا صوبه چې دی د دې وسایل چې دي صحیح طریقې سره استفاده شي